نن بد سرا د یو بل شاعر په حواله نظر شریکو. د دې شاعر نوم د کریمن بیبی کلثوم زیب بیبی په خپل کتاب پښتنې ملغلر کې د کریمن بیبی په حواله لیکل کړی دی. خو د کریمن بیبی په حواله تفصیل بالکل نشته. کلثوم زیب بیبی مخکې په خپل کتاب پښتنې ملغلر کې د کریمن بیبی په حواله داسې لیکي وی چې کریمن بیبی د دیر ضلع سره تعلق لره خو د پیدایش نیټه نه ده معلومه. موږ سره صرف د شعرې سه نمونې موجود دي. نو راځئ چې د کلام د نمونې د سره شریک کړو ځکه چې د دې نه علاوه زموږ سره نور د دې متعلق هیڅ معلومات نشته. او دا زموږ د پښتنو یوه ډیره لویه ستونزه ده چې زموږ ډیر لیکوالانې ښځې او سړي دا زموږ نه غیب دي او د هغې دیوانونه ورک شوي دي هیچا له په لاس نه ورځي. نو راځئ چې د کلام د نمونې د سره شریکو کړو. تاسو ته به اندازه وشي چې دا د خپل وخت څونه ښه شاعره تېره شوې ده. ساقی راکړه یو پیاله په زنګدن کې ساقی راکړه یو پیاله په زنګدن کې چې متلون کې روح ایثار شي په بدن کې او چې نظر مې لاړ شي هغه لا مکان ته چې نظر مې لاړ شي هغه لا مکان ته کدا لک سات مې تیر شي په دیدن کې او ارمانونه مې زیګر سر اسکار کړل ارمانونه مې زیګر سر اسکار کړل او دا زخمی زړه به مې یو سم په کفن کې او بل ځای کې داسې وایي چې درزل سره مې اونکړې گاون درزل سره مې اونکړې گاون او ځان لمتړه په زور د شګو پن او اجنبی سړی په کور دننه نکړې اجنبی سړی په کور دننه نکړې هسې نه چې درله وګوري سډن او آل آیال تا د بڼو د لاندې ګوره آل آیال تا د بڼو د لاندې ګوره انسان نه دی چا تړلې په کلنګ. خوګو لیدونکو او اوریدونکو پر راتلونکي پروګرام کې به د یوې بلې نوې شاعر سره ستاسو په خدمت کې زریږو. اوس ما سردار علي ټکر له اجازه ترکه په لوی لمس پارو او خجون درته غواړو.